پسرلی ته زه سلام درته کومه پسرلیه له خپل حال دې خبرومه پسرلیه زه سلام درته کومه پسرلیه او له خپل حال دې خبرومه پسرلیه د ژوندون د ټوکېدلو علامه تان د هیلو سر کېدلو هنګامه د ښکلا او محبت خبر راوړونکی د فطرت د رڼاګانو راسپړونکی ته چې هر چیرې راځې خوشحالي راوړې دښتو غرونو ته تازه سوکالي راوړې په راتګ دې ونې بوټي رنګ بدل کړي او شاعران دې له هر رنګه جوړ غزل کړي په راتګ دې ونې بوټي رنګ بدل کړي او شاعران دې له هر رنګه جوړ غزل کړي یو تپوس درنه کوم چې خفه نه شې څو شېبو له به زمونږ کره را نه شې موږ ساړه ژمي ځپلي شل او شوټ یو د جګړو په اور کې سر تر پایه پټ یو که راځې نو موږ ته ګل د امان راوړه او بس یووالی تعامل له اسمان راوړه زمونږ سترګې په خپل نور باندې رڼا کړه او دغه تور پردي لاسونه نور رسوا کړه دا مو تاته د الله په نوم سوالونه او معشوقو له موږ هم غوښتي ګلونه زمونږ بڼ په خپلو عطرو معطر کړه او بې پروا بڼوال د بڼ په حال خبر کړه دا سړی اوسپنې موږ ته چا راکړي او په هنر یې سکورونه جلا کړي لر او بر یې په سرو وینو را لړلی او اتفاق دی زموږ له کور شړلی زموږ وروڼه عزیزان سره پخلا کړه او موږ ته خپله ګلورینه ښکلا راکړه چې کډوال بلبلان بیرته کور ته راشي او د رنګه ګلونو باغ زموږ زیبا شي پسرلیه بې له دې په موږ خزان دی لر او بر د افغانانو وطن ران دی ستا د رنګ او بوی احساس په موږ کې نشته ورورولۍ مینې اخلاص په موږ کې نشته مودې وشوې چې ته نه راځې دا ولې او ستا د ګلو وږمې نه راځي دا ولې نو جواب پسرلي راکړو په دا رنګه او د زړه درد یې راسیوا کړو په دا رنګه د سپرلي ګزران وژونکو سره نشي ژوند د ګلو ورانونکو سره نشي که لربر خپلو کې یو شي او بڼ جوړ کړي پسرلی به دې ضرور په ګلو موړ کړي او خدمتګار یې لاجواب او ملامت کړو ما د فن په نیت بیان د حقیقت کړو